بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. واجد هاشمی. امید کوم چې ټول بخیر. په امیزون ورچوال اسسټنټ باندې زموږ کورس شروع دی. تر اوسه پورې موږ لس ویډیوګانې اپلوډ کړې دي. دا ویډیو نمبر 11 دا یعنی 11 نمبر ویډیو ده. په ویډیو نمبر 10 کې موږ دا خبره کړو په لسم نمبر ویډیو کې چې وای پروډکټ هانټینګ از امپورټنٹ آن امیزون. نو دا یو ډیره ضروری ویډیو وا که چا نه کتلی بر په دې رائټ کارنر کې تاسو ته په لینک باندې راشي و دې کلیک کوي ویډیو نمبر 10 وګورئ بیا دې ویډیو ته راشي. ټیک ده. خو په ویډیو نمبر 10 کې ما تاسو ته ویلو چې موږ به مزید په دې باندې خبره کوو چې پروډکټ هانټینګ موږ په دې څنګه کوو. که یاد مشي موږ پروډکټ هانټینګ الریډي په دراز باندې کړی دی. نو هغه جدا یو طریقه وا وس په امیزون باندې پروډکټ هانټینګ کول جدا یو طریقه ده. نن موږ دا ټاپک ډیسکس کوو. دا غینه مخکې که تاسو ما یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ واجد هاشمی فنم یوټیوب چینل له پښتو ژبه کې چې د پیسو ګټلو څومره ریلیټډ ویډیو دي هغه ټول به تاسو ان شاء الله تعالی په دې ملاويږي. نو دا تاسو سبسکرایب کړئ. ټیک ده. خرازه ایکچولی خپل ټاپک ته تیر ټاپک چې زمونږ کومو که تاسو یاد شي هغه به هم لږ ایکسپلین کو. امیزون ورچوال اسسټنټ بای واجد هاشمی. نو دا زمونږ تیر ټاپک او که تاسو یادي وای پروډکټ هانټینګ از امپورټنٹ. نو باقي موږ دا خبرې کړو چې ډیمانډز اور کمپټیشن اور پرایس وار او دا خبرې موږ ټولې کړو. امید کوم چې دا به تاسو یادي. خانه زمونږ ټاپک وسره پروډکټ ریسرچ ته چې پروډکټ ریسرچ یعنی موږ اوس پروډکټ څنګه ریسرچ کوو. د دې نه ده په امیزون چې لکه تاسو ما په تیر ویډیو کې ویلو چې زمونږ کم پروډکټ خوښ شي موږ به خرڅو. نو نه ورځکه که ستا خوښ دی نو د باقي دنیا نه دی خوښ باقي دنیا نه سرچ کوي. نو موږ به داسې شی خرڅو چې هغه په امیزون ډیر زیات خرڅیږي. ټیک ده. د مخکې نه لګیای خلک پې خرڅای یا داسې یو ناشنا داسې پروډکټ چې تاسو پته چې لکه دا زه لانچ کوم نو خامخا به خرڅیږي. نو داسې موږ کولی شو. ټیک ده. اوس د دې پروډکټ ریسرچ دپاره مختلف ټولز استعمالېږي. دراز ډاټ پی کې باندې زما کورس دی تاسو به کتلی په هغې موږ پروډکټ ریسرچ داسې کوو که تاسو یاد شي ما هغه د دراز د ویب سایټ نه کم دراز سیلر سینټر چې و د هغې نه ما تاسو ته هغه دغه راغستی و هغه ډیټا او په هغې به زه لګیا وم تاسو ما وی دا پروډکټ یې دونه خرڅ شوی دی دا یې دونه خرڅ شوی دی ستاسو خیال و نو هغه هم د دې په شانتې و خو لکه یو مینول طریقه وه. ټیک ده. اوس په امیزون کې مینول طریقه نه ده. د هغې کې د پروډکټ ریسرچ دپاره یا د پروډکټ هنټینګ دپاره څه ټولز استعمالېږي. کم ټولز استعمالېږي هغه ټولز به نن موږ ون بای ون ایکسپلین کوو. نور هم ډېر شی دي خو دا درې چې دي که نه دا ریکمنډډ دي یعنې دا ډېر زیات استعمالېږي او ډېر زیات ښه دي. نو نن به په دې خبرې کوو. ټیک ده. اولنۍ په هغې کې څه دی چې موږ ریکمنډ کوو خلکو ته هغه دی جنګل سکاوټ ویب. ټیک ده. جنګل سکاوټ چې دی دا ډېر زیات یو ښه ریسرچ ټول دی د امیزون د پروډکټ هانټینګ لپاره. بیا دویمه چې دی هیلیم 10 دی. هیلیم 10 چې دی دا هم ډېر زیات ښه دی بل وایرل لانچ دی. ټیک ده. نو دا ټولز چې دي که نه دا ون بای ون زه تاسو په دغه ښیم په ګوګل کې خو د دې زه تاسو ته مطلب کم ایکسپلینیشن وایم چې لکه مطلب دا دی چې دا پیډ دي صحیح ده دا فری نه دي. دا چې موږ الو دا موږ ته فری نه میلاویږي دا موږ په پیسو الو. خو بیا چې موږ افیشیلي الو نو په هغې ډېرې پیسې راځي. ټیک ده. چې موږ د ویب سایټ نه الو که د ویب سایټ نه موږ دا ټولز اخلو که نه د دیو د ویب سایټ نه اوس پورته موږ ایکچولی لاړ شو لکه موږ جنګل سکاوټ الو یا هیلیم 10 الو نو هلته کې موږ ته دی ګران پرېوځي. ټیک ده. یعنې زموږ بجټ چې تقریبا د 250 د 250 نه واله د 300 ډالرو پورې نو موږ دا دغه اخیستی شو دا غونه. نو د دې زما سره یو اسانه طریقه ده په هغې به هم زه تاسو ته ایکسپلین کوم بی. ها ګوره we will find product through these tools while using their product database or product research tools. وای موږ په دې ټولز په ذریعه باندې پروډکټ په اسانه سره معلومولی شو. په څه په ذریعه پروډکټ ډیټابیس په ذریعه دیو پروډکټ ډیټابیس مطلب الریډي دیو څه دا پروډکټس پراته چې کم ډېر خرڅ شوي او کم مطلب نن سبا په ټرینډ کې یا پروډکټ ریسرچ ټولز د دیو بل یو ټول دی پروډکټ ریسرچ ورته وایي. نو د دې په ذریعه دا موږ څه کولی شو ریسرچ پې کولی شو. ښه دا درې ټولز اوس ځان ته یاد ساتئ جنګل سکاوټ هیلیم 10 لیټس گو وس دغه ته ځو. ټیک ده. ګوګل ته ځو. ها ایچ ای ایل آی یو ایم هیلیم 10 اوکې. اوس هیلیم 10 چې دی که نه د دې ویب سایټ ته تاسو سره بوځم دا ګوره دوی به افیشیل ویب سایټ په ټاپ پروت دي. دا هیلیم 10 دی. که ته یې الې وایي بس ته به د دوی سره ساین ان شي او د دوی نه به والي خو دا به تاسو ته ګران پرېوځي چېرته به هم دا نه هلئ. ټیک ده. که تاسو نیو یئ نو دا مه هلئ. داسې کار به وکړئ په فیسبوک باندې ګروپونه دي په هغې باندې کسان وایي پرووایډینګ امیزون ټولز نو هغه تاسو ته په $30 باندې یا په
لکه مطلب $10 یا $10 یا په دې باندې به تاسو له هغه ټولز درکای ټیک ده نو هغه ټولز دغونه اله الته به تاسو ارزان ملاويږي د میاشتې لپاره او کو دلته کې اله دلته به تاسو سره ګران ملاويږي ګورئ د خپل پرایس دی ها دا ټوټل د دې ریلیټډ دغه دی مطلب د دې کوم انفارمیشن چې دی هغه ټول دلته دی په دې کې چې تاسو لاګ ان شئ کنه لاګ ان زما خو دلته آی ډی نشته ها اوس په دې کې د بل یو نوې دغه خیم تاسو د پرایس بیا چې کوی تاسو بدلته آی ډی جوړه کړئ صحیح ده ساين اپ وای د دې کې آی ډی جوړه کړئ نو تاسو به د دې هغه ټوټل ډیټیلز راشي لیټس چیک چې دا یو پکې چیک کواسي مونږه مطلب خپل زویم چې واجد ایمیل ایڈریس واجد me 44@gmail.com ओके पासवर्ड बोला था ये सीट कमा ऐड करेक्टर स्पेशल कैरेक्टर को मैं इंक्लूड कई मैं इंक्लूड को ठीक दे साइन अप ही का ها دا ټول دي دا از د کوی ټیک ده د زکه تاسو باندې پریکټیکلی کوم چې تاسو ته پته ولګي چې موږ په ټول په ذریعہ باندې دا ټول کو بیا تاسو الی الن ساز ما سره دلته نشته زه به تاسو ویډیو جوړوم چې دنه مطلب دی کې موږ کم دا کو زه صرف نن تاسو دغه کوم مطلب مال دیونه نه دی هغه څه کې دیونه موږ ته ګران خرڅيږي فریوزي I am not seller on Amazon ګور دی وسه I sell on Amazon but I am still learning the basics وای تاسو چل کې په Amazon I am on Amazon Marketplace Pro. Whether Amazon Marketplace Pro customer. I am an experienced Amazon seller, but could use guidance and more advanced topics. Gora dito mangu aje mungta sir na pakar de ama dayo the basic ne za call ko ma ठीक है तो ma jila kaza dir advanced kas ne ma da वर्ष select ku connect to seller center not right now seller center sir de connect kai na mami connect ko ha there was a son who's related with what is your sales volume in a typical month the month ki suna kharse is the less than 10k dollar na kharsuma ठीक ना दे دا का बेस باندې بیا موږ ته ټو دغه خای پروډکټ خای خاوس ګوره زه وس د دیونه علم کنه start your Amazon journey the right way with freedom ticket ګوره دا چې دی کنه پلاټینیم چې کوم دی پلاټینیم کې ګورئ $99 باندې موږ ته میلاويږي 10 weeks of training content یعنی دا ګورئ $99 ډیر شي دي کنه چې تاسو په 99 په ځای په $30 باندې میلاويږي هغه په څه میلاويږي په فیسبوک باندې ټیک ده په فیسبوک ګروپونه دي او ډیر شي جنکې هم خرڅي ولا کاني هم خرڅي ډیر جنکې زما سره په لیست کې کوچاته بیا نه میلاوي دوه ماته په میسج وکړئ ټیک ده زبر درکما کو سوق انټرېستډ ها نو تاسو دیونه مغه څه ښه بل څه ده اوس ګور دی باندې ما اکاونټ اس جوړ کوم تاسو پته ورګي JUNG جنگل سکاوټ اوکې جنگل سکاوټ وګوره دا جنگل سکاوټ والا ویب سټ دی ګوره دیو به خپل وس خرڅای دیو چې S39 منت باندې منګه دا ورکو ګوره ها د دې ار یو خپل پلانونه دي ټیک ته دا بیا تاسو خپل سټډي کوي چې موږ به ₹100 ورکو دا پلان کې به ₹100 ورکو خو وز دي کې ته یو بل شیخ ما چې موږ له بس پکاري چې ته کله دغه شی Amazon virtual assistant چې ګوره طالب دې ایکستنشن پکاري جنگل سکاوټ ایکستنشن فار کروم بو سره زورګم فار کروم اوکې کروم دا ایکستنشن نه دی ګورئ دلته کې تاسو افیشل یو دغه راشي آی دی دا دی باندې به کلیک کړئ ټیک ده په دې کلیک کو دی وسه تاسو د دې تر وسه ګوره اډ ټو کروم بو وای ګوره اډ ټو کروم دا اوس بر ماته زما الریډي نور ایکستنشن کې شته بده کې ایکستنشن موږ ته ګوره وای ته ایکستنشن رائټ کې او دا ایکستنشن پس کې پکار راځي تاسو پته شته زه تاسو ته د ایگزامپل در کوم ها جنگل سکاوټ دا خیر دی د دې دا روستو مخنګ مزید بیا ګورو زه تاسو ایکستنشن هم کو سوق په ایکستنشن نه پويږي زما سره ایکستنشن دی د ټیوب بډي پیژنې کنه نه پیژنې دا دغه فارسی مالګي ګوګل
یوټیوب لپاره ګوره ما ته پته لګي زه په یوټیوب کې اوس ګورم دلته کې وایم چې امیزون ور صحیح ده ګوره یا زه سرچ کوم چې شهیب سوري دا جنگل سکاوټ ول دا ایکستنشن وشي کنه دی وې اوس لاګ ان پکې وکړه ټیک ده به زه وکم ها زه دلته سرچ کوم چې عمران خان سرچ کوم آی ام عمران خان ګوره خاصه تاسو ایکستنشن لګ دغه خیمه چې ایکستنشن مونږ ولې استعمالو دا عمران خان هغه دغه دی راغه سو ټیک دی په ټاپ ته هغه کم جرنالست دی ګوره زه د اوس کلیک کوم یا د ویډیو غانې ماته رالي اوس ګوره د ټیوب بډي کار سره دا ایکستنشن چې زما کولاو دی کنه دی کار سره دا ټیوب بډي جنگل سکاوټ والو مې دی راغی وې دی کې تاسو لاګ ان شاء زبا غی لانا لاګ ان کیګم ټیک دا ګوره دی کار سره د اوس ماته د دې چینل دا ټوټل لایف ټایم او دار سره خیدا ټیوب بډي کار دی خاص اوس مزید وېما د ویډیو دا کنه زم چې دا کته شوی دا ډیره زم چې دا پدې کې سسه انکلوډ دی ګورای دا अगर आप ये कहते हैं कि मैं फेसबुक की कैंपेन को बहुत अच्छी तरह रन करता हूं लेकिन रियलिटी ये है कि हाँ स्केप ګورای د ویډیوز د دې ریلیټډ بدلته اوس د دې ایکستنشن په ذریعہ ما ته سره والی لګ سایلنت کم ګورای دا دغه ایکستنشن کمالات دي څنګه وایي دی ما ته سره اوس تاسو اس یوټیوب استعمالوي تاسو بدن نه راځي دا ما ته ټیوب بډي په ذریعہ راځي یا ټیوب بډي یا ویډ آی کیو صحیح ده ګورای دا لاغي په ذریعہ راغلي دی ما ته ټوټل ویوز دونه دي کمنټ دونه دي قال دی اس یو دونه دا اس یو کورس په تاسو کوم ښه یوټیوب اس یو ان شاء الله تعالی امید ده چې اوس زری شروع کوم په جنور کورسونه دراز والا او ایمیزون ورچوال اسسټنټ والا لک زه ته ورسی بیا به دا شروع کوم ها اوس ګوره ټوټل ویوز دونه دي دا دي ها په دې کې ګوره وای دا شیزونه استعمال شوی دي دا ماته اوس ټوټل وای د ټیګ استعمال کړل دی د ویډیو زکه مخ کې تل نو بری ټیګز میکس وز په کوم ټیک دا نو ټیوب بډي دا د ایکستنشن پوری خبره ماته تاسو کوله لیټس گو پر اور ټاپک ټیک دا د ماره ایکستنشن پوری خبره کوله دیو چې تاسو لاګ ان شپه دي کې دا به بیا وکم خود د قشنه به تاسو د ایکستنشن ډاونلوډ کړئ شي د جنگل سکاوټ او د هیلیم 10 اور دا بل چې کوم زمونږ د شي وایرل لانچ دغه وایرل لانچ دغه شان سرچ کې کنه دغه وروالی وی آی آر ال وایرل لانچ اوکې نو دا وایرل لانچ ولا ویب سټ دی ګورئ تاسو به راشي او سوري جنگل سکاوټ نو دا دی دوی موږ 50% ډیسکاونټ کې نن سبا ورکوي better automation on Amazon okay better result on Amazon نو دا ټولز کا دغه دي د دې په ذریعہ موږ څه کو پروډکټ ریسرچ کو ټیک دا یعنی موږ پروډکټ په دې باندې معلومو چې کم پروډکټ نن سبا ښه چلیږي نن سبا کم په ټرند کې کم کیورډز نن سبا چلیږي په Amazon باندې کم کیورډ دلاسه Amazon اکاونټ بلاک کیږي ډی اکټیویټ کیږي نو دا ټول سره موږ ته به ټولز باندې اویلیبل دي نو دا ټولز به موږ پریکټیکلی هم کوو ان شاء الله تعالی امید کوم چې د دې کې پوره پوه شئ نور ډیر شه ټول دي که تاسو ځان په دغه کې وکړئ کنه نو خبرې ځان په ګوګل کې سرچ کړئ نو ټول زوم ډیر شه دي خو درې زموږ طرفه ریکمندډ دي نو امید کوم چې ودی پوه شئ خپل اوس واجد هاشمي د اجازه ورکړئ د الله